بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو کتن کلب خان شیرپوس تاسو په خدمت کې حاضر دي. کتن کو نن چیز دا کم پروگرام کوم دا ویډیو دا سره شیر کې ادا دا اتل سو نه دا زیاتو مزدورانو خبره تر کوم. خو تاسو دا کم تصویرونه وینئ نو دای جنټان دي، څوک په لاور کې دي، څوک په اسلام آباد کې دي، څوک په چارسده کې دي، څوک په سوابه کې دي، څوک په مردان کې دي، مد پښتونخوا په مختلفو ډسټرکو کې دي. خلکو ته وچ یاره مونږ سره کپنی دا ویزی دی دا دی، هلته کې به دومره تنخواه ملاویږي، هلته کې به داسې کار وي. کله چې دا خلک هلته کې لاړ شي نو بیا دلته د ایجنټ او کم خاندانې چې وي نو د هغوی جګړه روانه وي. زوی لاړ شي، پلار لاړ شي، هغه هلته کلي ته وچ یار د خو ما سره 1200 یا 1500 یا زر چې کومه دا خبره کړې وه دلته کې ما ته 1500 بلکې د هغې په نیمه باندې ملاویږي. خراب دومره ظلم خبر کو مختصرا پروگرام سعودی عرب کی کم ناصر داسې ویډیو غانی داسې ویډیو غانی چې دا خلک دغه کې پلارو کې ملاس دي، په چمنونو کې ملاس دي، بار بار شکایتونه شو، جمعهتونو کې ملاس دي، ځان ته بسترې چرچو کې دغه سره خاري کې غم نشته، په دې کې داسې خاري کې مزدور کار غم نشته چې په دریو میاشتو کې یا په دوه میاشتو کې صرف سلور او پنځر ورځې مزدوري کړي. نو دوی ته خو زما زما چې داسې ګورې ولا ور کې داسې ګورې داسې چوکري ورته نیولې دي، دا جنټان چې کم دي دغه اوس تماشا کوي، په دوکا په پراډ باندې ټیکادار لګلې، ټیکادار ولا کار ور کړی نو ورکړی په دیرو کې چې کار ملو شو، لاړ په دیرو کې کار ملو نه شو، د دیرو نه چې کوم بار دی دغه ته ډیرې بندې کړې دي، کم چې په دغه جوباتونو کې ور کیږي. نو ډیر په مې ودا چې کله ولا ویډیو غانې وګورې نو ورته به وځاړي چې دغه ځای کې دغه مزدورې ولا تلې د خوایسي ور سره نشته دي، نه تلې دي دلته کې بچي تیمان د مختلفو کپنو کسان دي په ویډیو کې ان شاء الله زدا پردن پردن دی یوه دې پیسې غواړي هم اخلم نن نرته دی ایجنټانو دا په سونو خیمه دا په زرګو دی په زرګو بوت کې ناس دي چې دی وخت کې په سعودي عرب کې په دغه مسافرو باندې نه شکړې دي او چا په کې کیږي په آرامه طریقه باندې مل پاکستان او غریبانو ته دا پیسې وخی چې د دې اول ته کې دا ځوانانو کې تلې دي دا سې یو ځوان پکې مې د مردان دې کې د سلاسې ما کې د پنجاب علاج ورلنه کوي دوی پیسے دی دوی قرض دار کرے دے او الته کې جون دے د کړمو سره د سختو سره تیریږي. تو میں اردو میں کچھ باتیں کروں گا پاکستان کی وزیر اعظم کو، وزیر خارجہ کو، یا پختونخوا کی وزیر اعلیٰ، سندھ کی وزیر اعلیٰ، بلوچستان کی وزیر اعلیٰ اور ایمبیسی میں جو نااہل بیٹھے ان کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اس وقت میں جو بات کر رہا ہوں یہ 1800 مزدور کی بات کر رہا ہوں، 1800 سے زیادہ مزدور ہیں جس میں پختونخوا کی بھی ہیں، سندھ کی بھی ہیں، پنجاب کی بھی ہیں اور بلوچستان کی بھی ہیں. یہ ایجنٹوں نے پراڈ کے ذریعے بھیجے ہیں، ان کے ساتھ پراڈ ہوا ہے. یہاں پہ اس ایجنٹ نے جو ان کو وعدہ کیا تھا کہ وہاں پہ آپ جا کے آپ کو کھانا بھی ملے گا، آپ کو ڈیرا بھی ملے گا اور آپ کو پیسے بھی ملیں گی اور آپ کا جو کمپنی ہے اس میں کام بھی بہت زیادہ ہے، لیکن آج ان کے پاس نہ کام ہے، نہ رہائش ہے، نہ کھانا ہے اور یہ در پدر کے ٹھوکرے کھا رہے ہیں، کوئی مسجدوں میں، کوئی سڑکوں پہ اور کسی کو کسی نے دیرے میں اگر رہائش کا جگہ دیے تو اس طرح وہ انتہائی تکلیف کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں. تو میں سب ساتھیوں کو کہہ رہا ہوں کہ خدا کے لیے ویڈیو شیئر کرے اور ان کو اپنا بھائی سمجھ کے، اپنا باپ سمجھ کے، اپنا پاکستانی سمجھ کے تاکہ ان کے خال پہ رحم ہو جائے. اور یہاں پہ
یہ جو حکمران ہے یہ سالوں سے گئے ہیں، کچھ مہینوں سے گئے ہیں، چار چار پانچ پانچ مہینوں میں اس نے صرف پانچ دن یا چار دن کام کیے ہیں، باقی یہ جتنے بھی دن ہیں وہاں بھی قرض دار، یہاں بھی قرض میں مبتلا ہیں، قرضوں میں دبے ہوئے ہیں یہ لوگ، جن کی بیٹیاں ہیں بیٹے ہیں، ان لوگوں نے یہاں پہ قرض کی ہے، جس نے سونا بھیجا ہے، جس نے اپنے جانور کو پلاٹ کو، اور وہاں پہ اس مقصد کے لیے گئے ہیں کہ ہم وہاں پہ مزدوری کریں گے اور اپنا گھر کا وہ جتنا بھی بوجھ ہے وہ برداشت کریں گے، اور ان مسافروں پہ ہمارا پاکستان چل رہا ہے، لیکن آج ان مسافروں کے ساتھ سعودی عرب میں جو ہو رہا ہے، جتنا ظلم بربریت ہو رہا ہے، تو یہ برداشت کی قابل نہیں ہے، تو خدا را ان مزدوروں کی طرف توجہ دے، یہ بہت بڑے مشکل میں پھنسے ہوئے ہیں، تو گتن کو دغ سو خبریں میں شریکول انشاءاللہ پا بل پروگرام کے براعظم دا دی مزدوران و خبریں ہم دا سر شریکوم، دا دوی ما سرا یوش میر ویڈیوگانی دی، دا پنزوس تو نا زیادی ویڈیوگانی چکم دنو ماتا رالی گل شیوی دی، او نن چې دا په کوم کپنو کې دي داغه کپنو نمونه هم در تاخلم، خدای جنټانو پیژنې، په دې جنټانو باندې نور دوکان شي، او دلته کې چې تاسو ویزه کوي مزدورې لزه سعودي ته ځې، دوبه ته ځې، په دوبه کې هم داخال دی، نو دغه جنټانو نه پوره اګریمنټ اخلي، پوره ذمہواری ته اخلي، دلته کې تن تاسو ذمہوار اخلي، نو الی چې کوم نن تاسو سعودي عرب ته یا سعودي ته ځې، دای جنټانو دلته کې دوکه کی، اول ته کې بیا ستاسو جندونه سخوی، نه یو خوا ډانګ یو بل خوا پړانګ وی، نو سراتلی شي او نه تل د کی مزدوری شته دی، دا سلور میاشت درې میاشتې پنځه میاشتې تاسو کې می تیر کړی، هلته کې چې کم قرضدار شوه، نو دا انتخایی دا افسوس خبره ده، کتون کو دا ویډیو د سر شیر کې خو په خپل سترګو دا ویډیو غانه وکتلې، او د دوی دا مجبورې مو کتلې، او د دوی دا استوګ نه مو کتلې، نو به جاړې رہائش نشته دې زده کومرانان ته يم چې مسافر په خال باندې راغمو کې نن به دوی مسافر لنت لږ جماعت لار خو دلته کې روزګارونه جماعت دلته کارخانه وي په نه کال کې دلته په پښتونخوا کې به کم خلک په مونږ باندې مسلط دي په دې نه کال کې دي دوی ته روزګارونه وي دوی خود نوکرو وادي کړی وي دوی خود کورونو وادي کړی وي نن صرف حکمرانان په درنو باندې دي یا په خپل مراد دي کرسی دغه شو کرسی رده ده هغوی په دغه سوچونو کې دي نه په ګرانې دي او نه د قام په فکر دي او نه د قام چې کم دینو په سوچ کې دي او په دې پښتونخوا کې چې نن څومره پښتانه په بهر ملکونو کې ژوند کوي د مجبورۍ نه کوي داسې ښه قصبونه زده دي داسې ښه قصبونه خو نن دلته کې روزګارونه وینو دوی به ولې تلل زه به خپله چارسده واخلم چې څلوېښت کاله مخکې دا چارسده د رڼاګانو خارو دلته کې شوګر ملو دلته کې پیپر ملو دلته د کپڑو ملو دلته کې بریل گاډی راته نن څه دي دلته کې او بیا به زه دې حکومت والم چې تیرو نهو کالونه مسلط دي اوو کالونه په صدریا پل باندې کار روان دي خو هغه سړته ونه رسېده دلته د روزګار ته دغه نشته چې کله سړکونه جوړیږي یونیورسټۍ جوړیږي کالجونه جوړیږي سکولونه جوړیږي نو روزګارونه وي وسره روزگارو نشته دی نه خلک د مجبورو نه ویزې وکړي بهر لاړ شي زما ټولو خلکو ته خواست دی چې کم ایجنټ نم تاسو ویزا اخلي نو هغه ایجنټ نه اګریمنټ کوي هغه ایجنټ نه لیکل اخلي دا هغه ایجنټ نه ذمہوار اخلي دا ایجنټان دوکا باز دي پراډیان دي او نن د دوی د پراډ په وجه باندې پسونو خوارکخ چې کم دی په سعودي عرب کې در پدر خورې په سر جونتې رہی او د کړم سره مختی نو په خپل دواګانو کې میا ساتې زمو په دواګانو کې ان شاء الله په دې بیا راځم او تفصیلی خبره به سره کوم مننه.